دا سکاری چې په یو کلی کې اشرف نومې سړی اوسیږي. اشرف یو کارخانه دار سړی وي. دا هغه د مالټو باغونه یي. دا هغه مالټو نه هغه جوس وباسي او د جوسو یو غټه فیکټري لګولي. دا اشرف په فیکټری کې زاړه ماشینر لګېدلې وي نو د هغې د وجې هغه ډېر زیات لوګي کوي. په ټول کلي کې د اشرف فیکټري آلودګي خوري او د کلي ماشومان ترې بیمارېږي. ګل رحمان وروره، دې فیکټری خو مونږ ډېر خراب کړو. د دې دې مالک ته به څنګه ووایو چې دا فیکټری بل خوا یوسي؟ ټول خلک یې په مرضونو اخته کړي دي. او که نه یار، زم ډېر پریشانه یم. ما وې زه ورپسې ورځم او خبره ورته کوم، خو بس بیا راته چاوې مه ورځه، ځکه چې دا سړی ډېر بې مخه دی او ډېر بدتمیزه دی. یاره ګل رحمانه، ای به زه به ورشمه، زه کشر یم، خو ماته یې څه ووی نو خیر دی. او زه ورشه، پته خو به ولګي که نه چې هغه څه وی دې باره کې. بل طرف ته اشرف خپل مور او پلار سره ناست دي. نو مور ورته وایي، اشرف مونږ تاله وعده کوو، ستا پسې اعتراض خو نشته. نه مورې، زما به بې ولې اعتراض وي. او ستاسو ډېره شکریا چې دومره زر درته زما د وعده خیال راغی. ظالمانو بوډام کړم. اشرف بچی، مونږ تاله جینې خوښه کړې ده، ډېره ښایسته ده. بس ټیک ده مورې، چېرته د چینار لخته راله وګوره چې ښکلې وړه وړی او سپکی. نه زویه، زمونږ اوچ جینې نه یې خوښه. ما تا لغټه پټه خشته خزه خوخه کړي چې له دا کور به پې ډک ښکاري. بس ټیک ده مورې، چې څنګه م خوښوي، خو خیال کوه چېرته به بدرنګه څیز مې وانړې. زه اوس ورځم فیکټری ته، زما کار دی. خزی خیال کوه چرته په ریشا ور له وړه جینېونکې، وړې جینکې نه پوهېږي. چرته په ښه عمر ښځه وګوره چې دیم سنبال کی او دا کورم په سر واخلي. او او داسې ښځه مې ورله کتلې چې دا ټول ملک مې په سر اغستي. ته تماشه کوه. لکه سو کاټنه جوس تیار شو. لکه ډېرې کلتې مه کوې او لږ کار هم کوې، تیار خورو کنی د دې فیکټری نه مباسم. اشرف په خپله فیکټری کې ولاړې چې دې کې علمګیر اغل راشي. سلام علیکم جی. وعلیکم سلام جی، وایه څه دي جی؟ ما تاسو ته دا وی چې ستاسو د دې فیکټری نه ډېره آلودګي پیلاویږي. د کلي ماحول یې ټول ګنده کړی دی. تاسو دا فیکټری بل خوا یوسئ. نه نو ولې، ما د ماحول ټیکه اخیستې ده څه چې زه اوس خپله د کروڑو روپو فیکټری بل خوا یوسم. خپل کار کوې، ما مه تنګوې. زه ستاسو د مسلو ذمهوار نیم، ما پسې بیا را نشي. اشرف اغالک ډیر زیات بیزته کی او صفا انکار ورته وکي. علمگیر ګل رحمان پسې راشي او هغه ته ټوله کیسه وکي. ګل رحمان، ستا خبره رښتیا وه، هغه خو ډېر بد لحاظه انسان دی. زه یې اړوبلې خبرې ته پرېنښودم، بس خبره یې ختمه کړه او صفا انکار یې راته وکړو. زیبا، خدای به خیر کړي. زه د کلي مشرانو سره په دې خبره کوم، ګورو چې څه کیږي. بیا د اشرف وعده را جوړ شي. اشرف، تا خو ما له مخکتو کې سم را نه کړل. ما خو یې ته ما له ښه ډېرې پیسې راکړې. ما به درکړې وې، خو ستا دا مخ د کتو نه دی. زما هغه ټول موډ دې خراب کو. ولې څه چل دی زما مخ کې؟ څومره ښایسته یما. زما د ښایست تپوس زموږ د کلي بوډاګانو نه وکړه. ښه ټیک ده، بس ډېره ښایسته یې. بس چې زما د مور خوښه یې، نو داسې شو چې زما هم خوښه یې. ستا مور زه ډېره په منتونو غوښتې یما، او بیا یې زما پلار له لالچ ورکو. وایي زما زوی به ورپسې خپلې فیکټري ولیکي. اوس چا به ما پسې خپلې فیکټري ولیکه. زما څه کار دی چې زه تا پسې فیکټري لیکم؟ دماغ دې خراب دی. اشرفه، په حیا کې ما پسې اوس تا فیکټري ولیکه. کنې د خپل کلي خلک در پسې راولم. تاسو ما سره خبره کړې ده. ښه ټیک ده، وبه لیکم در پسې. اوس جنگ جنگ نارې مه وهه. مورې، تا خو وایي زه به درله ښایسته غټه پټه ښځه وکړم. تا خو ما له سمدا افریقي میلو راوستو، دې ته به اوس زه ګورم که څه به کوم. و د خدای نیکبخته، د خدای شکر وباسه. نن سبا داسې جینکې چرته میلاویږي؟ ښه ښکلې ده، ښایسته ښایسته خبرې ورسره کوه. مورې، خدای ته وګوره، کم از کم جینۍ خو ورته مه وایه، د افریقي میلو دی. اشرف خپلې مور سره دا خبرې کوي او دې خوا یې ښځه اوري. بس هغه وپسې راشي. اشرفه، ولې خیر خو دی؟
خولی له دیوار ورک کنی خبنی تا خون تی سړی خو زت و تری را پرسم بیا ما پس پوچ خلو نه خوځه نو ولې سم خبره کوم کنه ځان ته وګوره دا جنکه دسی ورشه زما ته حسن افسانی وګوره زمون د کلی ټوله لکان او بډاګان په ما ته باو تا خو می پلار په لالچ کې راغې نو زه تاسو له تر کلم په حیا کې لاړ شه او د پټری دا کاغذات تیار کا زما په تاسو نور اعتبار نشتا په سبا باندې د کلی مشران د فیکټری باره کې جرګه راټولېږي څنګه چې تاسو ته پته ده چې د اشرف فیکټری ډېره غټه مسله جوړه کړې ده نو په دې وجه مونږ وایو چې هغه پسې باقاعده د جرګې د طرفه کسو لیږو چې سپا خبره ورته وکړي نو وجه صاحب هغه پسې به زه څوک هغه خو ډېر بدلحاظه سړی دی هغه پسې خو څوک کم تلو ته تیار نه دي داسې کار به وکړو چې ګلرحمان به ورپسې ولیږو د ګلرحمان صبر او حوصله ډېره ده دی به ورسره خبره وکړي که څنګه ګلرحمانه بس چې څنګه د جرګې خوښه جي لاړ به شم ورپسې جي تاسو هېڅ غم مه کوئ بیا ګلرحمان د اشرف کور ته راشي خو اشرف کور کې نه ورشه وګورئ ګوري چې دا ور څوک ډبوي دا اشرف خزه چې څنګه بار رودي نو ګلرحمان په ډېر خو لګي جی زما نوم ګلرحمان دی زما اشرف سره لګ کار دی اواز ورته وکړه اشرف خو کور کې نشته پټری کې دی کو څه سوال جواب نو ما ته وایې څه به ورته وایم بس زه د جرګې د طرفه راغلی یم په کلي کې د اشرف پټری ډېر آلودګي جوړی هغه ته دا التجا کوم چې دا پټری بل خوا یوسي تاسې کار وکړه چې ما له خپل نمبر راکا چې څه ټایم هغه کور نو زه به درته رنګ وکړم او ور سره پخپلم خبره وکم بیغمه شه خټیک د جیولی که نمبر ګلرحمان د اشرف خدلا په دې نیت نمبر ورکی چې دا به ما ته سوال جواب وکړي خو هغه ته څه پته یي چې دا کم مخلوق دی اشرف د پکټری کاغذات تیار شو هو او کاغذات مې راوړل بس تا دستخط پکار دی پکټری بس تا په نوم شي ته د کومې چرته تختې څوک دې ځان سره خواته م نه پرېږدي بس تا په نوم بیکم اترېږه چې ګلرحمان ته رنګ وکړم هلو جی ګلرحمان خبرې کوې او جی تاسو څوک زه د اشرف کور والا خبرې کوم ما اشرف سره خبره وکړه او پکټری مې بنده کړه ستاسو مسله بس ما حل کړه ښه داسه وایې جی دا خو ډېره ښه خبره ده ستاسو ډېره شکریه او خو زما تا سره یو ډېره ضروري خبره ده نو ما وایې چې ته ما سره مېلاو شې څه خبره ده جی په موبایل راته ووایه که نه نه د موبایل خبره نه ده زه درته زه یخې هملته راشه جی چې څنګه ستاسو خوښی په سبا باندې دا اشرف خزه په یو خشکه ځای کې ولاړی او ځان سره وایي ګلرحمان څومره ښایسته دی ما خواسم دا اشرف پکټری قبضه کړه اوس به ګلرحمان قبضه کوم لږ ساعت پس ګلرحمان هغه ځای ته راورسي خو بدقسمتۍ نه په دغه لار جرګې والی یو سړی هم تیریږي او دا ګلرحمان دا اشرف خزې سره څه کوي جی وای تاسو زه سله راغوښتم داسې څه ضروري خبره ده داسې کار دی ګلرحمانه چې زما اشرف نه دی خوښ هغه ډېر په زول انسان دی زما ته خوښې ما سره چرته وتښته دا څه وې ستا دماغ خراب دی تا ته پته شته چې دا ته څه وې ګوره ګلرحمانه دا اشرف پکټری هم زما په نوم شوه زه به هغه پکټری ستا په نوم کم خو زما خبره ومنه نه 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 زه بالکل داسې نشم کولی زما شکر دی خپله ښځه شته د دې خبرې بالکل سوچ هم ونه کې هلکه دا خبره ده زه وایم چې دا فیکټری څنګه دربنده شوه دې خوا ګلرحمان ځان له تعلقات جوړ کړي دي صبر وکړه جرګې ته یې ورمخکې کوم ودی لیدل بابا ما تا ته نه وی چې ګلرحمان ډیر د کار سړی دی په اشرف باندې پکټری بند کړه او کنه جسه ډیر غټ کار یې وکړو ډیر نیک انسان دی ګلرحمان د جرګې د مشران یو بل سره دا خبرې کوي چې دې کې غسړی راشي سلام علیکم جی ما سره ستاسو لپاره یو خبر دی
بیا مشران ګل رحمان خپل جرګې ته راغواړي او ورته وایي ګل رحمان مونږ خو وي ته ډېر ښه سړی او ډېر د کار سړی خو تا چې څه لوبې شروع کړې دي دا ټیک نه دي. څه مطلب حاجي صاحب؟ زه پوه نه شوم. ته زمونږ یو ملګري د اشرف ښځې سره یوازې لیدلې وې. دا زمونږ کلی دی، مونږ دلته داسې قسمه بې حیایي نه شو پرېښودی. ته مهرباني وکړه او دا کلی پرېږده، کنی بیا به مونږ بل څه طریقه کوو. داسې کار دی حاجي صاحب چې ما هیڅ قسمه غلط حرکت نه دی کړی. دا اشرف ښځه کمکله ده، خو هغه ما پوه کړه او ستاسو ډېره مهرباني چې تاسو دومره زر ما ته په خټه کې ونښتې. زه به هم نن دا کلی پرېږدم. تاسو ډېره مهرباني. خزه دا ولې چرته روانې؟ زه چې هر ځای ته ځم تا ما کې څه کار نشته. څه مطلب خزه؟ دا ته څه وې؟ ما ته ستا د ټول اصلیت پته ولګېده. ورشه او د اشرف ښځې سره کینه، زما تا سره هیڅ قسمه تعلق نشته. زه درنه لاړم. دا ما سره سو شو؟ ما خو دې ټول کلی سره ښه وکړل او ما سره په بدله کې څه وکړل. بس زه به هم دا کلی پرېږدم، ما سره اوس سم پاتې نه شو. ګل رحمان هغه کلی پرېږدي او یو څو ورځې پس هغه فیکټري واپس بحال شي. ګرانو کتونکو، که ویډیو خوښه شوي نو لایک یې کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.